څه نه وایم بس دا مثال یې پاک دی نور څه نه وایم بس دا مثال یې پاک دی جنگ دوزخ دی او جنگ کوونکی یې خشاک دی نور څه نه وایم بس دا مثال یې پاک دی جنگ دوزخ دی جنگ کوونکی یې خشاک دی او د یو بل په طرقې دومره خفه یو دکانونو کې قات شوي په ترلاک دی د یو بل په طرقې دومره خفه یو دکانونو کې قات شوي په ترلاک دی په لاهور کې چې مردار شي نو شهید شي پښتونخوا کې چې شهید شي نو هلاک دی په لاهور کې چې مردار شي نو شهید دی پښتونخوا کې چې شهید شي نو هلاک دی په لاهور کې چې څوک په لاهور کې چې مردار شي نو شهید شي پښتونخوا کې چې شهید شي نو هلاک دی او مدرسو ته پیغلې ځي زلمي یې څاري دا حالات زموږ څومره شرمناک دی او ستا لیونې به ستا په غېږ کې په دا رنګ مړ وي لکه د بلې لمبې خوا کې چې پتنګ مړ وي او زما د مینې احساس ستا په زړه کې داسې مړ دی لکه د ښار پردو کوڅو کې چې ملنګ مړ وي او هغه سړي ته که څوک مړ وایي نو بد به کوي چې کوم سړی د پښتنې خاورې په جنګ مړ وي هغه سړي ته که څوک مړ وایي نو بد به کوي چې کوم سړی د پښتنې خاورې په جنګ مړ وي او هغه سړي نه لوګټه او څادر دواړه تاو کې چې کوم سړي د لوګټې څادر په ننګ مړ وي چې د حالاتو د بلې د پیغلې خواله رسي هغه عاجز به د وختونو په پارسنګ مړ وي د بارانه کږه شیبه وه ما ته اوس هم یاد شي او زمونږ کچه غوندې کوټه وه ما ته اوس هم یاد شي او چې وسیلې شوه ما به وی چېرته را پرېنوځي زمونږ یو ماته دروازه وه ما ته اوس هم یاد شي او د پیوندونو پکې شمار نه و یقین دې کېږي زما د مور یو لوبټه وه ما ته اوس هم یاد شي د پیوندونو پکې شمار نه و یقین دې کېږي زما د مور یو لوبټه وه ما ته اوس هم یاد شي او د سقاط پیسې نه وي مولیان ورله نږدې نه راتله زما د پلار چې جنازه وه ما ته اوس هم یاد شي او په ځان باندې مې شک د بې وفا غوندې راځي ګمان مې په هر ښکلي د اشنا غوندې راځي او په ډک ډک بازارونو کې خالي لاسونه ګرځم د خپلې بېوسۍ پورې خندا غوندې راځي په ډک ډک بازارونو کې خالي لاسونه ګرځم د خپلې بېوسۍ پورې خندا غوندې راځي ته غوږ کېږده بچیه چې دا بیا چېرته اوربل دی دا چغې خو زمونږ د پښتونخوا غوندې راځي ته غوږ کېږده بچیه چې دا بیا چېرته اوربل دی دا چغې خو زمونږ د پښتونخوا غوندې راځي یا خدایه د خانانو محلونه دې آباد وي زمونږ په دروازو کې ترې رڼا غوندې راځي او چشمان یې دواړه سره وي د پښتون په درد او غم د شپې رانه په خوب کې یو بابا غوندې راځي عجیب یم خو چې مور مې راته کله دعا وکړي په ځان باندې مې شک بیا د باچا غوندې راځي عجیب یم خو چې مور مې راته کله دعا وکړي په ځان باندې مې شک بیا د باچا غوندې راځي او الطاف په نوم یو ماشوم و چې مولانا صاحب وفات شوی ما داسې شعرونه ډالۍ کړه چې د هغوی دغسې تړون وي دغه دوه درې شعرونه چې په ځان مې شک د مؤمن ځکه راځي ما د جنګ د نومه کرکه راځي په ځان مې شک د مؤمن ځکه راځي ما د جنګ د نومه کرکه راځي د خور پلو دې درنه اور وانخلي بچیه تو دې د ټوپکه راځي د خور پلو دې درنه اور وانخلي بچیه تو دې د ټوپکه راځي زه د خپل مرګ دعوه په چا وکړمه هر یو ګزار له تربوزکه راځي زه د خپل مرګ دعوه په چا وکړمه هر یو ګزار له تربوزکه راځي زما په قبر به واښه ولاړ وي دلته چې امن ترټکه راځي د پښتنو د سر سودا به کوي دلته به اوس یو الوتکه راځي په دغه تمه باندې ناست دی عجز چې به انصاف کله په ځمکه راځي